مامرون وایي د اټومي بټي د ساختوماني چارو د پایل سخصه د پاسپورتن زده ښکلوستا ایران د سيشمي د رزيپولم لويکي د اټومي بټي اصلي مرکز تا د سونګ موادو په لګدولو پیلو کړ د ایران د ټمی چارو رئیس علی اکبر صلیحی وی د نړیوالو بندیزونو سره سره د دغې بطی کار بشپړ شو ما در اوج تحریم هغه بندیزونه چې اوس پر موږ لګیدلې هغه پل وړه کچدي په 13 یو درشو کالونو کې بندیزونه هیڅ کله هم دومره ټینګ او سخت نه وو خو البته چې د غوي په نظر خو تاسو لیدلای شئ چې د ایران ستر ول اس په خپل مقاومت هڅه او کوشش سره پر بندیزونو غالبه دی شي او دای ثبوت دی په بشیر کې د روسي لوري د باچوي ريایکټر سره نړيوال پدي خاطر موافق دي چې روسيا حقيته د موادو په برابرهولو او د سونګ د موادو د ورکولو په برخه کې خپله کړيده او د چي د ملګر ملتونو د اټومي انرژي نړيواله ادارې به د هغي سارنه کوي د امریکا د بهرنۍ چورو وزیر هیلري کلنتن د 34 فبراير دووباما ادارې له دې سره مخالفه نه ده چې ایران د بوشهر لا اټومي ریاکتور سره د انرژي د تولید لپاره غټه واخلې هغه څه چې دوی کوي هغه د ریاکتور فعالول دي چې مونږ په هاکل پوره کوهيغو او د ټولو شانه په اړه روسیې له هغه رئیس چې د ایرانین سره د کلونو په تراس کې د دې ریاکتور په آبادولو کې چې صرف د سولې او مقصد لپاره دي مونږ معلومات راکړي مونږ په بوشهر کې د دوی لري ریاکتور څارا کوم استونزنه لرو زموږ سونده دوه دوه له هغه تاسو سره دچې پناتان قوم او نور سم کیدي او مون باور لري چې دوی ترې د اټومي وسلو د پروګرام لپاره ګټه اخلي ایران وایي اټومي پروګرامي د سولېزو مقصودونو لپاره دی امریکه او اروپا یې ټولنه ایران په دې ملامتې چې په دې خاطر د ټیکنالوژي په لټه کې لېچې اټومي وسیلې جوړ کړي او په دې وروستیو کې ملګرو ملتونو پر ایران باندې د ایرانی مودګانی کول او د فعالیت د دوام پوځا د سلورم زل لپاره باندې زونه ولاګول عارف عثمانزوئی اشنا ټلویزیون واشنگټن